بسم الله الرحمن الرحيم. پرون دې چې پر درس وایلو صحیح ده چې رنت درې قسم ایکسپنس زمونږه رنت ایکسپنس او انشورنس ایکسپنس او یوټیلیټی ایکسپنس دا ډیبټ کېدل او کیش کریډټ کېدل. اوس راځو دې خو دې بل باندې کار کو بل تر راځو بل ګورې لیکلې دي چې کی سی پی اټ اډورټایزینګ بل اف یو زرو درې سو پنځوس ان کیش صحیح ده. کیسی چې دی د باندې یو بل د یو زرو درې سو پنځوس روپۍ صحیح ده چې پاتې وو مخکې نه ورباندې اعلانات یې کړي وو په قرض باندې پیسې نه وي ورکړي اوس یې دا پیسې ورکړې پیسې پیدا کړې پیسې ورکړې نو چې پیسې ورکوي که نه اکاؤنٹ پیبل چې لایبلټی ده دا کمیږي که نه کمیږي او کیش هم څه کېږي کمیږي که نه کمیږي. کیش چې کله کمیږي کریډټ کېږي لایبلټی چې کله کمیږي ډیبټ کېږي. نو سلته وګوره اکاؤنٹ پیبل ډیبټ شو دیارلس سوه پنځوس روپۍ او کیش کریډټ شو دیارلس سوه پنځوس میډ ا پیمنټ آن اکاؤنٹ. اوس په خبر باندې راځو ایکسل ته. سبا ته له خیره سره ژوندي وو اخري ورځ د جورنال ده ځکه مونږ وعده کړې وه چې دې کې ټرانزیکشن پاتې وي چې دا خلاص کړو یو بل قسم سیستم د هغه باندې کار کړو او چې دا فاینل شي لاندې راځم چې دلته همدا فارمټ مې کاپي کړې داسې کاپي دلته مې پیسټ کړو دلته مې پیسټ کړو او دلته مې پیسټ کړو. دا جورنال مې نه کړې دا مو ورکړه رنٹ ایکسپنس یوٹیلیٹی ایکسپنس دا شیری صحیح ده. هغه نه لاندې ماته ته وویل کنه چې کله موږ خپل لایبلټی کمو صحیح ده پیسو باندې پیسې ورکو نو اکاؤنٹ پیبل موږ باندې شي کیږي دا زموږ کمیږي چې کله کمیږي ډیبټ کیږي. نو لیکم چې په کم تاریخ باندې په مقصد هر تاریخ چې زه ورکوای تاریخ مهمه نه ده لیکم چې دولسم د دسمبر فرض مثال په دې باندې زمونږ اکاؤنٹ پیبل نه دی اکاؤنٹ پیبل پیبل دا زمونږ څه شو ډیبټ شو سو روپۍ ډیبټ شو دیارلس سوه پنځوس روپۍ او کیش زمونږ څه شی شو دا کریډټ شو زمونږ سو روپۍ دیارلس سوه پنځوس روپۍ صحیح شو. بل دې باندې خو پوه شو انشاءالله ڈسکرپشن کی سلی کیوں نہیں کرتا نہیں لکھی ضرورت نہیں چلے گا. بل اگر نروس ڈبل من سر دے کے سی ریسیوز یو زرو وسل بنزوس کیش فروم کسٹمر آن اکاؤنٹ. کسی چیز خپل یو کسٹمر نن دے چې باغ باندې تو پیسې قرض به مخکي ستا کمپنی دا کسٹمر ته یو سرویس کړو په قرض باندې صحیح ده. کسٹمر مونږ ریسیوبل دی کنه دی مونږ تاسو ویلو کنه وینډر مونږ لپاره پیبل دی همیشه نو هغه باندې پیسې زمونږ قرض وي نو چې کله مونږ هغه نه پیسې ریسیو کوو پیسې زمونږ زیاتېږي کنه زیاتېږي کیش زیاتېږي کنه او اکاؤنٹ ریسیوبل چې په هغه باندې زمونږ هغه کمیږي کنه کمیږي نو چې اکاؤنٹ ریسیوبل مونږ لپاره څه شی وي ایسپٹ کنه صحیح ده. یو سر نه یو خو ته نه شي اکاؤنٹ ریسیوبل کم شي کنه نو هغه کریډټ کیږي او کیش چې هغه زمونږ ایسپٹ دی زیات شي ډیبټ کیږي نو څه ګورته کیش ډیبټ کړی دی نه اکاؤنٹ ریسیوبل چې کړی کریډټ کړی ریسیو پیمنٹ فروم کسٹمر آن اکاؤنٹ. دلته راځو لیکو سویم تاریخ ته لیکم تاریخ دی کې نومبر 9 صحیح شو لیکم چې نومبر 9 کیش زمونگا ڈیبٹ شو سو روپے ڈیبٹ شو
ريبيت شو تقريبا ولا سو 50 روبي ولا سو 50 روبي because of what because of account account receivable صحيح ما 100 روبي دا كريدت شو دا دي بدي دلته ورته ولیکه چې مطلب ارایس دونه پیسې ریسیو فرام ا کسٹمر اون ا کریډیټ بیا اون اکاؤنٹ صحیح ما بل هغه لاندې راځو بل ترانزیکشن دې موږ سره پیک کلین ویدرا 1500 ان کیش فرام بزنس فور هر پرسنل یوز دا کس نوم دی د چې خپل دی سرمایه نه خپل دی نه بزنس نه نه دی یو نیم زر روپۍ وویستلې شخصي مصارف لپاره خبر پوه شو چې کله موږ پیسې وباسو صحیح ده زمونږ کیش کمیږي که نه کمیږي چې کیش کم شي زمونږ چی کیږي کریډټ کیږي کیش زمونږ ایسټ نه دی کریډټ کیږي که نه د هغه په مقابل کې موږ ډراوینګ نه دی چې دا زمونږ ایکسپینس دی که نه ایکسپینس لپاره ما کړی دی دا چی کیږي ډیبټ کیږي خبر پوه شو پیسې کمې شوې لاړې څه شي کې پرسنل ایکسپینس لپاره ویډرا شو که نه پیسې وویستلې صحیح شوه نو زه دلته لیکم دلته راغلم دې کې دې کې لیکم کیلن صحیح شوه ویډراز صحیح شوه بیکاز آف وات پرسنل ایکسپینس دا خپل شرمه نه وباسه او کنه کیپیټل نو کوم بزنس نه پیسې وباسه سم خپل د سیستم کمی پیسې کمی کنه کمی دا چې دی لاړ ډیبټ شوی ونیم سر ونیم زر پیسې کنه از موږ کیش ته په مقابل کې کریډټ شو یو نیم زر پیسې صحیح شوه دا دې پدې دلته لیکل شي ار اس یو زر پنځه سو روپۍ صحیح شوه withdraws for personal expense صحیح شو yeah, for personal use بل دغه نه لاندې لیکل دي کچیر موږ یو خپل کسٹمر ته ډسکاونټ ورکو صحیح شو تا مانه چې شوا غس 5000 روپۍ 5000 روپۍ کې شل لپاره تا 500 روپۍ کې شل لپاره تا ډسکاونټ ورکوم دا یو ترانزیکشن څنګه پاس کوم اور لیکل دي received received cash to check cash rs 480 for a full payment of rs 500 500 rupees یو کس باندې زمونږ قرض وي بل یو کارم کړو سرویس هم کړو شی هم قرض کړو په دې کې مونږ ته سلور سوا اتیار په دې دا فل پیمنت کوم دا د 500 رو په دې معنی چې شل په مونږ د څور کړی ډسکاونټ هم تور کړی نه خوشی کړی دی هغه ډسکاونټ نه سابې کنه نو کیش مونږ ریسیټ کو سور کوئی سلور سوا تیار کړی دا ډیبټ کیږي ډسکاونټ کسٹمر نه دی ما ته ته وایي چې هغه څنګه ایکسپنس کیږي نه کیږي ایکسپنس ته ایکسپنس کنه نه کیږي صحیح شو هغه مونږ خپل انکم کې ریکارډ کوو نو هغه څه کوو ډیبټ کوو او دا په مقابل کې چې زمونږ اکاؤنٹ ریسیبل کا کار کوي صحیح شو دا اوس وګوره د ډسکاونټ باندې شپه په انکم کې دي ها لیکل کی کوئک بک کې لیکل کی په انکم اګه ټایپ دې اوس لیکي چې کله اکاؤنٹ ټایپ جوړه دې هغه د پاره ډسکاونټ لپاره انکم لیکل کی په هغه زمونږ ایکسپنس کې حساب دي خوش می نو دا تا تا ځکه تا دې کستویل چې ورته پیسې لاس ورځ کړه کړه تا په یو ورځ کې پیسې درکړې نو شل په دې ته ډسکاونټ ورکړه نو دلته سره لازم لیکم چې کیش ډیبټ شوم سره ډسکاونټ ډیبټ شوم سره او دا په مقابل کې اکاؤنٹ ریسیویبل چې شوم سره کریډټ شو 500 روپۍ دا شل په ډسکاونټ 1300 روپۍ کیش ډسکرپشن کې څه لیکي ولي کړنې کې ضرورت نشته دی اغه نه لاندې بل موږ سره دی دا موږ بل طریقه باندې لیکلی شو دا ترانزیکشن د سم کول شو شو تولې کو چې دا کیش نه دی مونږه ډیبټ کو بیکاز اف وات اکاؤنٹ ریسیویبل بیا بل ترانزیکشن کې ولي کیږي ډسکاونټ مونږ ډیبټ کو بیکاز اف وات اکاؤنٹ ریسیویبل
لکه دلته اوس لاندې ګورم موږ لیکلی دی یو ریکیش مونږه 1400 روپۍ ډیبټ کوو بیکاز آف اکاونټ ریسیبل رسید مونږ که نه ریکیش رسید کړو اکاونټ ریسیبل زمونږ د هغه په مقابل کې څه کېږي دلته به موږ 1400 لیکي صحیح شوه او 1400 بیا ډسکاونټ مونږه چیک الاوډ ډسکاونټ الاوډ کسٹمر ته ډسکاونټ ورکړو 100 روپۍ بیکاز آف واټ اکاونټ ریسیبل نو تاسو کولای شئ هغه څنګه کولای شئ نو څو ورک دادواړه موږ هم کو ډیبټ او کریډټ کې کیږي کوم کیږي مشکل نشته دی پکې ځکه 1400 روپۍ ډسکاونټ هغه اکاونټ ریسیبل ته دی 100 روپۍ دلته دی 1500 شوي 1400 او 1500 شوي اور کلاس صحیح شوه دا وو د نن ورځې اخیری سلایډ